السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ستاسو روز ستاسو قربا ذبی اللہ حمد ستاسو په درنو حضور کې حاضر دی الله دې کې روغ جوړ او خوشاله تاسو خبر یا چې نن چیرته راغلیم او د چا څنګ کې ناست یم نه خبر کوم خو زه به خبر کوم راغلیم خوس ولایت ته مرکز ته او دلته چې ما د دغه خلکو کې د شعر او ادب کم جنون او کم قدر وکاتو نو زه نشم بیانولی چې د افغانستان په څلور دېرش ولایتو کې کم بل ولایت کې به دومره ډیرې خلک وي او دومره به شعر او ادب سره مینه لري نو په همدې کې را سره یو شخص ناست دی چې تا شاید تاسو یې نوم سره آشنا یا سیرې سره آشنا یا وا سره آشنا یا خو ببیم نه یا نو زه دا هیله کوم چې په خیمانتیا به نه درځي ویډیو تر پای پورې را سره وګوري ما سره ښاغلی زمونږ ورور زمونږ ملګری مونږ ته ګران زمونږ په سر کې سترګې دي وقار صاحب وقار صاحب ستړی مشي خدای دې مال شه ورور تم ستړی ما شه هر کلای ته زبیح الله اندر صاحب چې روغ لای خوستا او مرکز ته تشریف راوړو مونږ ته مو خپل کې ماته وخت ورو بخلو ډېره ډېره مننه قربان دې شم خوشاله اوسې خپل خواږه خلک یا څوک چې څنګه یې هماغسې خلکو سره مخ راځي دا چې زه تاسو سره نن ناست یم نو دا خپله ښه خلک یا چې زه تاسو ته ښه ښکارم الله دې قدر وکړه وقار صاحب ډېر خلک به دې د نوم د آواز د شعر او غزل سره آشنایي خو بیا هم په لنډو الفاظو کې دغه زموږ د نړۍ مسافر ملګري دي په کوزه پښتونخوا کې داخل د افغانستان چې شاید نه وي نو لنډ معرفت موږ دې ته قربان نوم قدرت الله تخلص ګدما وکار د خوست ولایت د لکانو سیمه اوسیدونکی یم ښه ډېر ښه خوشحاله اوسې خوست ستاسو غوندې د ځوانانو بلکې ټول افغانستان ته ضرورت دی نو ډېر وخت د مینهوالو ستاسو نوم نیسم ما او مینهوالو ته به څه وړاندې کوي مینهوالو ته موږ څه شی داسې ور وایو چې دوی په خوشحاله شي او بیا هم هغه څه چې لرم یې هغه به دوی ته وایم خدای دې وکړه چې خواښ شي نو تاسې خواښ شي مهرباني مهرباني غزال دای چې خبرې دې خواږې خواږې شکرې دې لالیا کوای مزیدارې مرغلرې دې لالیا واه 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 ډېر پریکیږي مې د زړه تسکین پرا پرا په خدای په څیر د سرندې پستې سندرې دې لالیا زبردست زبردست ډېر سر کې ګدا په زنګونو زما وایا چې څه وایې سر کیک دا پزنگون زما وای چ سوای سر کیک دا پزنگون زما وای چ سوای زما پزړم نلی دی سروری دی لالیا وا ډیر زبردست زبردست ناسخ زخ پل کار کا و ما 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 نه کا واتری ناسخ زخ پل کار کا و ما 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 نه کا واتری ناسخ زخ پل کار کا و ما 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 نه کا واتری لتا می د لالی کې سه بختر دی لالی وا ډیر زبردست زبردست یو زل جا ناسخ زخ پل کار کا و ما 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 نه کا واتری لتا می د لالی کې سه بختر دی لالی وا ډیر اخلم سرچنا تر دی او کل د خبرو خبر خود زک متبر دی لالی وا زبردست ډیر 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 اخلم سرچنا تر دی او کل د خبر رو خبر خود زکا معتبر دلالیا راکاش نکڑی رمات میکڑی لوش می اباسی استا سترگ ندی رٹ زرا ور دلالیا واہ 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 زبردست زبردست دیر راکاش میکڑی رمات میکڑی لوش می اباسی استا سترگ ندی رٹ زرا ور دلالیا ہاں وقار دخار په مینس کې دوی ټوکرای په لاس ولاړ دا یې راوړی لغر در ته ګورګورې دی واه زبردست یو زل بیا یو زل بیا وقار دخار په مینس کې دوی ټوکرای په لاس ولاړ دا یې راوړی لغر در ته ګورګورې دی لانی واه ډیر لا زبردست الله دې وګړي چې خوخي وړ مو ګرځیدل استاز اواز نه راځي خو زه داسې محسوسوم چې دغه ټیم کې تاسو ډیری چک چکی والی لاس نه دوړي وباسي وقار صاحب ډیر زیات مننه اوریدلی مې دی وای ترنوم کې دی یو بیل ناشنا غږ دی او ما خپل په یو ځای کې واورېده نو بس بیخي زه ځان سره ډوب کړم لږ شانتې دې کتونکو ماتوې څنګه دی دا چې
ملګری دی یو کړل باز ته سي د ستر غلې زو پزون تکلیف ام تر او ما تر نوم وکما هغه چې څومره مو توان وکړ شو هغه ستونزې باز ملګر ته شاد معلومي ام باز ستونزې ستونی کې ستونزې او داخلي ستونزې لارو او بیا مو کوشش کوم چې وای خور غلان خیر سي مننه تشکر کاش کچی مرسا ویوا برک میں جان جانوا کاش کچی مرسا ویوا برک میں جان جانوا مال دل نو وچے ستا ڈلے روانوا مال دل نو وچے ستا ڈلے روانوا کاش کچے مرشا ویوا ورک میں جان جانوا مال دل نو وچے ستا ڈلے روانوا اے چمرا میں پگران پویا رے رپوہ کاڑوا اے چمرا میں پگران پویا رے رپوہ کاڑوا خورو معصوم مانا چمرا میرا با مال دول نو ویچے ستا ڈلے روانا سوید شور چیگی میں خاموش خلک پاتشوے سوید شور چیگی میں خاموش خلک پاتشوے مولران لانڈا ساخو میں ارزان مولران لانڈا ساخو میں ارزان مال دولینو ویچے ستا ڈلے روانا کاش کچے مرشا وے وائے ورک میں جان جانوا مال دولی نو ویچے ستا ڈلے روانا تکرانت لی بلتا دبل کرتا خوبایت چے اے تکرانت لی بلتا دبل کرتا خوبایت چے یو تندر رسا پمال وی دلیل آسمان مال دولی نو ویچے ستاڈ لے روانا اے مال دولی نو ویچے ستاڈ لے روانا اے بس خدا رواج سماج خبر شوتا بران کڑا اے بس خدا رواج سماج خبر شوتا بران کڑا گنی پختو لتا نولا زنب ماگرانوا مال دولی نو ویچے ستا ڈلے روانوا وقار زندگی سنگ وال تک چوگ وا پختے دنیا خوش تائے وقار زندگی سنگ وال تک چوگ وا پختے زبویم بے خوندوا بے کئپ بے درمانوا مال دولی نو ویچے ستا ڈلے روانوا اے کاش کچے مرشا وے بھائی ہوں رک میں جان جانوا مال دولی نو ویچے ستاڈو لے روانا خار سے باور ہو گنا دے چی دغه ټیم کې خوزو په دې فکر وم چې مینوال ما ګوري او زه تاسو سره ناسم خو کله چې دیغه کې ته مینه و دې کنه
نو دا بازی کڑی دینه ده باور وکا زی پوی گم زڑنه وی زمونگ آقا ده زڑ تارون ندیم لگت وات کرد بس اللہ دی نورم دغه سی پرمختګ در کی الله دی نورم کامیاب کا او تل غده تو کې ساو کړه پرمختګ یو هغه په دغه ولا کز په دې شنو پیغام هم خو بیا ما غا مون د خپل تل مو د خپل زړه پرانز او د خپل درد او د پرهارونو پرانز لو به والدی خالق ته مخه خای ور بخل دو کوشش مون دادا چې خالق مینوال خپل ملګری مسافر او افغانان پښتنو هر لرو بر خوشاله وساتو هر وخت مون دا کوشش کړه دای پزان لو به مسخرو ته تیار خو چې دای خوشاله زبر زبر ډیر اعلی وی تیروی خو ژوندون ځان لپاره هر څو تیروی خو ژوندون ځان لپاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل لپاره تیر شي نو تاسو خو از د خلکو لپاره ژوند کوي او داسې خلک زمونږ په هیواد کې څه بلکې په ټوله نړۍ کې ډېر کم دي یو څو لنډې پوښتنې درنه کوم دغه چې کله تاسو دغه الفاظ لیکل شعر چې کله یو څه لیکي یا شوي یا په هغه تیر شوي یا کتلي دغه واقعا ستاسو د زړه خبرې بالکل الفاظ بانے پوئگی تبھی اور دونوں ملگر سرو شریک سوکھ چی دغ سے درد لی دلے یا پی تیر شوے پژون کی نہ ہیلی ڈی ردا یا امیدی ڈی ردا ولان هیلی خو باز دار پوتی دی مور پلور دو خدایر تا جندی لاری و یوا هیلی خو آقا دو خدای دو چی خدای پاک آر تو گیلی لاری چی وارز با خدای سر مخمخ کی بکنه ستر هیلی مو سردار نبی ار پوتی دی زکا مونگ چی مینه کردی دو مونگ چی محبت کا دامی خواه دای سرچنام دو آغی زنه شروع کرد انشالله پا آقا بخطمه انشالله امیدون ما هم آقا دی نور امیدون چی دنیاوی کم و آغا ما سے موبائل آ گیا لوڈ دے وقت اگے نہ خدا پاک خلوص کو خور اتلن کے تم تو خدا خیر انشاءاللہ انشاءاللہ سے کہ دنیا پہ امید کھولل گی جی پلے حوصلے بدلا سے نو ور کو استاد گوند گل نو رون دی چے کمنگ او تاس زڑ پری او او چار نکی گی نو بیا خو جوان سخ دے نا او صحیح خدا خودل تا بیا یو شیر تا براشم مہربانی یار دروازہ پر رکڑا نچا تا پجڑا ہے یار دروازہ پورے کڑا نچا تا پجڑا ہے وزڑا روان کڑائی دے انبیاء میں چرتا بیا واہ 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 دیر علی یوزل بیا یوزل بیا یار دروازہ پورے کڑا نچا تا پجڑا ہے وزڑا روان کڑائی دے انبیاء میں چرتا بیا چرتا بیا ہاں غربت جار دشن تا تمرا خو استاد یہ ٹول دوا سمن گوتا پ گوتا رتا واہ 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 دیر دیر علی یوزل بیا آخ غربتا جار دشن تو تم رکھو استاز یہ دل دو آخ زمن گوتا پا گوتا راتا خواہی ہر دائی کو ہم آوائی علمان بات غیبات گورا ہر جائے کہ ہم موے لمان بد غیبت گورا ہر جائے کہ ہم موایا لمان بد غیبات گورا دمرا ہم ہنے یا مچتن دمرا ستایا واہ واہ دیر اللہ زبر زبر ہر جائے کہ ہم موایا لمان بد غیبات گورا دمرا ہم ہنے یا مچتن دمرا ستایا او خال کم دزڑا چرتا یا زل در تخ کرا کرما تولو مر با جاڑ بیا دو اس چپ خاندائی واوا دیر آلا زبر اے زمان نصیبا تو ہم یہ زمان دو یار گند تا ہم پا نوک تا ہم پا و نکڑلا تا ہم بی و پا آئی واوا زبر اے زمان نصیبا تو ہم یہ زمان دو یار گند تا ہم پا و نکڑلا تا ہم بی و پا آئی دا ہم لوانی دی زاوے کارا لیوانیا ہاں دا خون لیوانی دی زاوے کارا لیوانیا دا ہم لیوانی دی زاوے کارا لیوانیا ندی پختی چوک والی لزان سارا لگی آیا دیر آلا دیر آلا دیر آلا زبردست باورو گستا پا ہر ٹکی گی ندے دا دی ٹولینی آغا آغا شتشتا دے کم چی برحال تیری گی کم چی پا منتیر شو او کم چی راروان نو چی کم تیر شو
اخوازیم دیر شو باقی دی الله رحم وکي او استاسو ته دی الله غیبی د زړه سکون درکي او الله مو نورم مخ کی بوز الله مو کامیاب کا هم په دې دنیا او باقی دنیا یقین د وسام تاسو مونږ ته ډاډ ورکوي ژوند کې زما یو ملګری ستوری سروری صاحب زما د ورور خطاب ورته کړی دی ډېرې ما ته یې ښودلې ده چې ژوند باید څنګه وشي کنې مونږ دومره بخه نه وو چې مونږ بیا هم ژوند وکولی شو خو بیا هم دغه د ملګرو برکت دی خدای دی لري توسې او همدوی ملګري هغه د ملګرو برکت دی چې مونږ دغه یو لا هم ژوند کوو خپل کارونه پر مخ بالکل انشاءالله یو تر بل به لکه د سټي ودرېږو او یو تر بل به ډاډ ورکوو او د ژوند هیلې به ژوندي کوو اخري پای کوو نو اخري پای په کومو الفاظو کول غواړي چې هماغه مینوالو مونږ سره شریک چه چا تخبغان میں نہ لوری گی بعض خبر زڑا کے پٹ گرزاواں او پتا ارزخ د کارتوس ڈیر دای رکیبا پڑائے بمارائی تا در چاواں زبردست او زو پ غربت شکر گزاریم خو زمانہ میں نو شکرائی تا کشاوی نا رنگ ملو توری تیغنی تورشو چنگ بنوی دو بلتون ورمی واہینا پنسائی تا زم لخندا شنیم دو خالق منز نمیلائی لا ڈاڑ را کوینا رنگ بد خود توروی لالیا زما دو زن خال چنجی را ورا نوینا سپ جڑگون غاگی ہوئی الخالات خراب دی نواخت مارا زلالیا سپ جڑگون غاگی ہوئی الخالات خراب دی نواخت ناراضا لالیا او ترزن کا دن با پس گرزم دمارگ نا پاس با مخپل رخ پس لگم واو زبر دیرالا بس بوئی کتر بس بوئی خواه نو پڑیرو لیوانی خوشحالی گی تاسو لیم خواندر که بس بوئی تو کن خواه دیر زیادت منن سپیسلی تاسو نو وقار سب چی خپل قیمتی وقت ما تراکو دزلت درد او حاغ حیلی دی منگ سر و مینوالو سر شریک گی بیا هم یو جهان منن جارشم منن تا آغا دی مننی مجارشم دی من مجارشم تو سی آغا ننگرهار نرو غلی مصر خپل وقت تو سی زایی کو دیر دیر منن دیر خواخ شما هر کل رو شاید آیو خوست که دیر سیمی دا کلیولی سیمی دی کنه هر توک دیر عرض اخپل لری هر زای استاسو دای خوست هر کلر اطلاعی شای کبیل قدر اخترام تلرو هر کلر شای دیر دیر منن خواهشم خوانده و قدرمونش قرباندشم قدرموند کتون کو دا اومون سر وقار سیب دا خوست ستوره چه خپل رنگینی شیوه لمن سر او تاسو سر شریکی پا دی هیلی چی دی خواخی وارمو گرزی دلوی او دی نور ملگرو سر حتما شریکی که ترسو حقیم ترین خوند والی تر بلی ویدیو چو بیاس تاس پا دران چو پار که حاضر ایگم پا لوگ دیو بخون که مهربان زادن سپارم اللهم مل خمخ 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 خمخ